په دنیا باندې چې څوک راغلي دي په یقین ترې دوباره وتلي دي دنیا ځای د بقا نه دی ستا په شان تورو خاورو هزارها خوړلي دي د اجل عظیم سیلاب چې په چا ورشي یتیمانو ځای په ځای جړلي دي دا کچمزي په عقل نه ټینګېږي هوښیارانو نه مدام شلېدلي دي نو که په چا کې څه انصاف او سړیتوب وي محمد امین رښتیا ویلي دي بیمار د الله ملمه دی المریض ضیف الله بیمار د الله ملمه دی ما دام فی مرضه تر کومې پورې چې دی په دې بیمارۍ کې مبتلا دی د رب ذوالجلال مهمان دی نو د مخلوق تقاضا دا ده چې دی د مهمان او د ملمه قدر کوي نو خالق چې د هغه ذات ملمه شي هغه به څنګه قدر نه کوي او چې هغه قدر یې نو هغه به کوم کیفیت باندې چې د الله د شان سره څنګه ښایي فإن نجا منه حدیث پاک کی راضی که د دې بیمارۍ نه ورته رب جلال شفا او صحت ورکړه شفا یابي راله د پاره د نیکو اعمالو حلال روزې د کمایې نو ده ته به الله تعالی هغه اجر او ثواب په عملنامه کې درج کي کوم چې غازي ته ورکوي سبحان الله جی وإن قضي عليه الموت کو په حالت د بیمارۍ کې د دنیا نه رخصت شو فقد مات شهیدا مرګ رب ذوالجلال د شهادت لیکو حکمی شهید دی جی اللہ تعالی دے د مرحوم بی بی اعلی درجات نصیب قرآن کریم کې د انبیاء علیهم السلام فهرست ذکر شوی دا د الله نازولی دو د خدای مقربین و مقدس خلق دی چونه ہوئے بندگان دی د حضرت سیدنا ایوب علیہ السلام واقعا اللہ ډیر تفصیل سره ذکر کړی د یو جمله تر عالم توجه ساتي جی بیا دعا کو ثواب کې هم شامل شو خلی خبرې دي قال الله قال الرسول دی حضرت سیدنا ایوب علیہ السلام ډیر طویل بیماری تیر کا سبل الهدى والرشاد یو کتاب دی اتلس جلد پاغي کې لیکلی دي چې کله دا مبارک روغ شو بیماری امتحانات او د کلی نه جالا وطنی د بیبي مبارک ور سره ناکړدي او ناکامونه چې په دې لاسو به میچنې اړولې وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين دا دعا مبارکه به لستا چې کله سیدنا ایوب علیہ السلام جوړ شو بیا الله صحت یابي ورکړه امتحان کې پاس شو کامیاب شو چې کله د خپل کور په دروازه باندې واپس را ننوتو رب ذوالجلال په د انعام او اکرام او اعزاز په شکل کې د سرو زرو د سونی او د چاندې د ملخانو بارانو کو واپس الله بیا هغه ارسرا وصل الله پاک ورتوي ایوبا یو دو خبرې کو تفسیر روح البیان هم نقل کړی دي اداره ته وایا ډیر تکلیف ده راز شپې دې تیر کړي د بیماری ایام څنګه او اوس در له صحت راغې اوس څنګه حالات دي د سیدنا ایوب علیہ السلام ګیره مبارکه تفسیر روح البیان نکلی ډیره ګوره ودا سینه مبارکه به په ډکه ښکارېده دا ګیره داسې ونیوله او الله تعالی ته وجړل ورته وی ربا ستا په هر حالت باندې شکر گزار ما خو چې کله زه بیمار وم د سحر د اذان وخت کې د تهجد په ټیم کې با د عرش معلا د جانب نه یو आवाज راته زما تیمارداری باندې کولا زما پښتنو بیمار پورسی باندې کولا تا و ماته یو आवाज کو چې ایوب څنګه نو هغه به دومره خوږو هغه आवाज کې به داسې یو نغمه او داسې یو لهجه یو لهر پروتو چې هغه به زما دماغ تراغ یو کرنټ باندې بدن کې وچلیده او په هغه आवाज باندې چې ستا د جانب نه رب ذوالجلال راته چې ایوب څنګه زما په تمام مرز ډیره په سکون تیر شو आवाज به مې یادېدو
یو اواز به دې ساري راکولو یو اواز به دې ماښام راکو الله هم ډېر خوښ و ډېر خوږ اواز و که نه په دواړو حالتو ستا شکر ګزار یم اوس صحت راغی خو دا د هغې بیمارۍ برکت و چې ستا د طرف نه به تپوس او پوښتنه راتله نو په هغې زما شپې او ورځې سبا کېدې الله تعالی ته په سجیده شو اخیری خبره دا عرض کومه معزز